د نړۍ پنځه خطرناک هیکران ملګرو د کمپیوټر تر ایجاد وروسته نړۍ ډیره بدله شوې او د خلکو د کار کولو طریقه هم. اوس جنگ د وسلو په مرسته نه کیږي بلکې د تخنیک په مرسته کیږي، او په اوس وخت کې د ټکنالوژي او د انټرنیټ په استعمال سره ډیر سخت کارونه هم اسانه شوي. که د یو شي په اړه معلومات غواړئ، آنلاین سودا اخیستل او همداسې ډیر نور کارونه، او که داسې یو څوک د تخنیک په غلط استعمال سره ستاسو د بانک ډیټایل، کریډیټ کارت او یا ستاسو شخصي معلومات هیک کړي او یا د کروڑونو روپو غلا وکړي، نو ملګرو په نن ویډیو کې به تاسو ته د نړۍ خطرناک هیکرانو په اړه معلومات درکړم. زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. نمبر 5، سیرین الکترونیک آرمی. ملګرو، په اصل کې سیرین الکترونیک آرمی دا یو د هیکرانو ګروپ دی، او دا اول ځل لپاره دا ګروپ په 2011 کال کې جوړ شو. دا ګروپ د سوریې د ولسمشر د ملاتړ لپاره جوړ شوی، او بیا د ډوس اټیک په مرسته دوی ترهګریز سازمان، د دوی مخالف ګوند او د بشر د حقونو ډله یې ټارګټ کړه. د دې نه بغیر دوی د یو اس ډیفنس سیستم هم هیک کړی و، او تر 2011 کال پورې سوریه یو داسې عرب هیواد و چې دوی سره یو داسې ډله وه چې د هر څه د هیک کولو لپاره به یې ښه په ډس کې اجازه ورکوله. نمبر 4، ماکس بټلر. په اصل کې ماکس اول د کمپیوټر مشاور و چې اوس د نړۍ د لویو هیکرانو څخه یو دی. دوی 2 میلیونه ډیجیټلي کریډیټ کارت یې غلا کړې، او په غلا یې د 6 میلیونه ډالر نه هم زیاتې وګټلې، او د دې وروسته د ده غلا ونیول شوه، او په 2011 کال کې په ده باندې د 10 کلو سزا ولګېده. نمبر 3، استرا. دا هیکر ملګرو تر ټولو جلا دی، ځکه د ده نه نوم نه بغیر نور د ده په اړه څوک نه پوهیږي. د په 2003 کال کې د فرنچ ایرکرافت شرکت او د ډیشال ګروپ کمپیوټرونه یې هیک، او تر 5 کالو پورې یې د دوی څخه د ویپن ټکنالوژي معلومات غلا کول. او د ډیلی میل په مطابق کله چې استرا ونیول شو، نو ولیدل شو چې دای د 50 کلو یو سړی دی، خو د ده مخې خلکو ته ښکاره نه کړ. نمبر 2، انونینوس. دا د نړۍ تر ټولو مشهور د هیکرانو ګروپ دی. دا یو انټرنیشنل هیکینګ ګروپ دی چې سوشل ایونټ د ملاتړ لپاره جوړ شوی. دوی د ډیرو لویو ټولنیزو شبکو د هیک کولو زور هم لري. دا د هیکرانو ګروپ زیاتره د خلکو د ملاتړ لپاره کار کوي، او دوی د خلکو سره د حقیقت لپاره د حکومت خلاف هم درېدلي دي، او د دې نه بغیر دوی ترهګري سازمان هم ډیر پاداب کړی دی. او په اول نمبر کې دی هپی هیکر. ملګرو، دا هیکر د یو مسلمان هیواد الجیریا څخه دی، او د ده اصلي نوم حمزه بن دلاج دی، او ده د سپای اکس وایرس په مرسته د امریکا او اسرائیل په شان هیوادونو نه یې 30 میلیارد ډالر راپټ کړل. زیاتره خلک وایي چې حمزه اوس مړ شوی، خو حمزه تر اوسه لا ژوندی دی او د امریکا په یو زندان کې بندي دی. نو ملګرو، ویډیو تر دې ځایه وه. ستاسو د خوښ هیکر په کوم یو دی په کومنټ کې ضرور وایئ. زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا د خدای په امان.